بیګا مې ډېر ژړلي دومره به پیدا شي پکې راټولومه د ګریوانه بیګا مې ډېر ژړلي دومره به پیدا شي پکې راټولومه د ګریوانه لپو اوبه او بیا مې حلال کړه خو دا یو احسان په ما خو وکړه بیا مې حلال کړه دا یو احسان په ما خو وکړه را باندې اوس کوې حیوانه د جړېدلو سترګو سور رنګ ته بل رنګ نه رسي دې ته شراب نه رسي دې نشې ته بنګ نه رسي د جړېدلو سترګو سور رنګ ته بل رنګ نه رسي دې ته شراب نه رسي دې نشې ته بنګ نه رسي زه د مغرب د هر ماشوم جړا مشرق کې اورم زه د مغرب د هر ماشوم جړا مشرق کې اورم خو د مشرق د ماشوم شور مغرب ته څنګه نه رسي زه د مغرب د هر ماشوم جړا مشرق کې اورم خو د مشرق د ماشوم شور مغرب ته څنګه نه رسي جنگ په جونګړو دی جونګړې به لوخړې وکړي جنگ په جونګړو دی جونګړې به لوخړې وکړي سپینو ماڼو ته به تر څو شغلې د جنگ نه رسي دې ته شراب نه رسي دې نشې ته بنګ نه رسي قدرمندو سلامونه او احترامات ستاسو ورور ستاسو ملګری امجد علي الهای میمه هیله لرم چې روغ جوړ به یې خوشحاله به یې د صحت په جامه به پټ یې یو ځل بیا شاعران ملګري را سره ناست دي اسرار کلیوال الطاف حسین الطاف او زمونږ ډېر نږدې ملګری سبحان الله آفتاب چې لیکن دا کار د سبحان الله آفتاب صاحب خو د څه وجوهاتو له وجې ما ته وسپاره د هغې هم ډېره مننه کومه دا مهال زما سره الطاف حسین الطاف ناست دی چې ډېر ښه شعر لیکي چې د باجوړ زما په نیز باندې د ښو شاعرانو سر دی ډېر زبردست زورور شعر لیکي الطاف حسین الطاف او الطاف حسین الطاف صاحب سلامونه مو منئ وعلیکم السلام ستاسو ډېره مننه چې زما خوا له راغلئ او زما خوا ته م ځان راورسوئ ډېره زیاته مننه ډېره مننه الطاف حسین الطاف صاحب دا خو زمونږ فرض دی چې ستاسو غونته ښه خلک مونږ ته میلاویږي او مونږ په هغې سره تګ کوو دا خو زمونږ فرض دی الطاف حسین الطاف صاحب په دې رنګین مازدیګري کې به راته خوندور کلامونه ووایي چې مونږ هم ترې خوند واخلو ملګري ته هم خوندونه واخلي ډېره زیاته مننه اسرار کلیوال صاحب دغه څو شعرونه چې ته چې ګډېږې تا سره چې ټول جهان په ګډه ته چې ګډېږې تا سره چې ټول جهان په ګډه ځمکه هم چورلي او شروع شي هم اسمان په ګډه دا خپل نازک وجود د مات د چا په غېږه کې کړو د خپل نازک وجود د مات د چا په غېږه کې د خپل نازک وجود د مات د چا په غېږه کې کړو ځان دې کړو مړ په څو پیسو باندې د ځان په ګډه د خپل نازک وجود د مات د چا په غېږه کې کړو ځان دې کړو مړ په څو پیسو باندې د ځان په ګډه او دغه دوه نور شعرونه چې دا فکر د دې خلکو د رڼا شي زما خدایه دا فکر د دې خلکو د رڼا شي زما خدایه د جهل تورتمونه د سبا شي زما خدایه په ذهن کې چې خیال مې د جانان د وصال راشي په ذهن کې چې خیال مې د جانان د وصال راشي سنګسار مې کړي چاپېر رانه دنیا شي زما خدایه اسرار کلیواله دغه نوې غزل دی چې ستا دا آرزو ده ته خپل ځان وژنې زه مړې کړه ځه ستا دا آرزو ده ته خپل ځان وژنې زه مړې کړه ځه زړه نامراده خپل ارمان وژنې زه مړې کړه ځه او په دې وطن کې ته د امن امن چغې وهي په دې وطن کې ته د امن امن چغې وهي لکه چراغ ځان په توپان وژنې زه مړې کړه بیا وایه ډېر ښه شعر دی په دې وطن کې ته د امن امن چغې وهي لکه چراغ ځان په توپان وژنې زه مړې کړه ځه او شعر دی چې توره تیاره توره وریځ کړس د اسمان او ستا تګ توره تیاره توره وریځ کړس د اسمان او ستا تګ
ته خو بیخي ځان په باران وژنې. مننه. توره تیاره توره وریځ کړس د اسمان او ستا تګ ته خو بیخي ځان په باران وژنې. زه مړې کړه ځه. او خلک په غټو غټو ورور د لاس نه ورکوي. خلک په غټو غټو ورور د لاس نه ورکوي. ته مور راوړې په ډیران وژنې. زه مړې کړه ځه. خلک په غټو غټو ورور د لاس نه غورځوي. ته مور راوړې په ډیران وژنې. زه مړې کړه ځه. ستا نه کردار د پښتنو دی نه معیار او مقدار. ستا نه کردار د پښتنو دی نه معیار او مقدار. ته احمدشاه او باچا خان وژنې. زه مړې کړه ځه. او دا شعر درته ډالۍ چې اسرار کلیواله چې د وخت شمره معامله صرف د تاج او د تخت. د وخت شمره معامله صرف د تاج او د تخت. د وخت حسین دومره ارزان وژنې. د وخت شمره معامله صرف د تاج او د تخت. د وخت حسین دومره ارزان وژنې. زه مړې کړه ځه. او الطاف خو غږ د بیدارۍ په هر پښتون کړی دی. الطاف خو غږ د بیدارۍ په هر پښتون کړی دی. په دې خطا ته هغه ځوان وژنې. زه مړې کړه ځه. ډېره زیاته مننه. الطاف حسین الطاف ډېر ښه او زړه پورې شعرونه او نظمونه مو واورېده. خو سبحان الله آفتاب صاحب د ډېر لرې نه راغلی دی. په دې شعرونو تاسو نه خلاصېږئ. که د خپلې خوښې ورسره داسې نور څه شریک کوي نو هم ډېر ښه به وي. دغه غزل دی چې سبحان آفتاب صاحب دغه غزل درته ډالۍ چې زه بد نصیب یم غواړم تا نه یوه لپه اوبه. زه بد نصیب یم غواړم تا نه یوه لپه اوبه. لکه سړی ګوري په ورانه یوه لپه اوبه. خوشې صحرا ده او مجنون پکې د تندې نه مري. خوشې صحرا ده او مجنون پکې د تندې نه مري. چرته نه راوړه ای اسمانه یوه لپه اوبه. او شعر دی چې بیګا مې ډېر جړلي دومره به پیدا شي پکې. بیګا مې ډېر جړلي دومره به پیدا شي پکې. راټولومه د ګریوانه مننه. بیګا مې ډېر جړلي دومره به پیدا شي پکې. راټولومه د ګریوانه یوه لپه اوبه. او بیا مې حلال کړه خدایو احسان په ما خو وکړه. بیا مې حلال کړه خدایو احسان په ما خو وکړه. راباندې اوس که یې حیوانه یوه لپه اوبه. بیا مې حلال کړه خدایو احسان په ما خو وکړه. راباندې اوس که یې حیوانه یوه لپه اوبه. او سوال خو دې ما کړی و زه خو دې سیرابه نه کړم. سوال خو دې ما کړی و زه خو دې سیرابه نه کړم. تا سره هم نشته بارانه یوه لپه اوبه. او د مقطع اسراره چې د کربلا د غرمو تږي دي الله ماړه د کربلا د غرمو تږي دي الله ماړه کړي. الطاف راوړي دي په ګرانه یوه لپه اوبه. ډېره مننه.